قدرمنو لیدونکو، افغان ډاکټرانو د زیاتو ستونزو سره سره تل د نوښتونو په ډګر کې د خپل زیار نتیجه بریالۍ ثابته کړې ده. داسې یو ښه مثال یو وتلی افغان ډاکټر صاحب دی چې نن موږ سره میلمه شوی دی او په ستودیو کې موږ سره تشریف لري، د هډوکو متخصص ډاکټر صفی الله سعادت صاحب موږ سره دلته د واشنگتن په ستودیو کې دی چې دوی ته ښه راغلاست وایي. دوی خپله به د خپل نوښت په اړه موږ ته معلومات راکړي. ډاکټر صاحب ستړي مشي او هر کله راشئ. ستړي مشي تاسو هم زم په وار سره خپل سلامونه او نیکې له شایسته جان تاسو ته او ستاسو ټولو کارکوونکو ته او ټولو د نړۍ لیدونکو ته د شنا ټي وي لیدونکو ته وړاندې کوم او دوی ته د اختر مبارک وایم. خوشاله اوسئ ډاکټر صاحب. تاسو د خپل زیار په اړه وایاست، دا څه ډول یو آله ده چې تاسو رامنځته کړې ده؟ شایسته جان، د دې په اړه په قسمت کې باید درته وایم چې دا هغه آله ده چې یو هغه میخانیکي او د څو وظایفو اجرا کوونکي آله ده چې په جهان کې تر اوسه پورې چې څه آلې تولید شوي د وظایف هغو نه درلوده. او زمن کې د تثبیت او تداوی د خلاصو او تړلو کسرو کې ډیره مفیده مات سو هډوکو په قسمت کې ډیره مفیده تمامیږي. او په د افغانستان د شرایطو سره سم د معیار او تیار شوله او بل اخر اوس مو په کار فایل کړی دی. په دې اړه چا نظر هم خودلی دی او دلته مو د سفر په اړه علت یې آیا همدغه علی علت هم د سفر؟ بله بله شایسته جان، دا خو داسې د موضوع ده چې کله چې مکمل دا له موږ د افغانستان د شرایطو سره چې یو جنګي هیواد دی واقعا هره ورځ انفجار او مثلا زخمیان او تعداد مجرمین بې حد اندازه زیات وو او موږ د جهان دغه پرمختللو وسایلو نه استفاده کوله او بعضې نیمګړتیاوې بعضې نواقص چې مثلا په جریان د تداوی کې به د هغو الو سره مابین سره تلل دا به موږ ټول راټولوله. بالاخره د اوو کلونو رئیس چې په دې پروسه باندې ما شروع کړی و موافق او کامیابه شوم چې داسې شی جوړ کړم چې هغه نیمګړتیاوې د دوی زه اصلاح کوم. بالاخره دا مو بیا وړاندې یوه کنفرانس وکړله چې په داخل کې بیا د ټوله کانګرې د ارتوپیدستان د خوان دا ومنل سوله او بالاخره تطبیقاتو د دې مشروع وکړله او بیا بالاخره په نړیواله کچه باندې د امریکایي او امریکا کې یو کنفرانس ته چې همیشه په هر کال کې دا دایریږي او دوی ته مو په حساب موږ ابستراکت رولېږي د دې علي په حساب باندې مکمل معلومات رولېږل. بالاخره بعد څلور میاشتو سلیکټ سوم او دوی ومنله چې دا اعلی واقعا شی دی چې کولای شي چې د تداوی د ماتو هډوکو کې ډیره مهمه تمام شي. بالاخره زه دعوت سوم دلته د امریکا د هیواد خاص کانګرس له خاصه چې بالاخره بیا راغلم دلته نو دغه موافقت لاسته راغی. زما کې د ټولو هغه پرمختللو او د جهان د نړۍ اولو پروفیسورانو د خوا دا سلیکټ شو او ومنل شو. تاسو په نړیواله کچه یو څملاتړ ترلاسه کړ، په خپل افغان چارواکو څومره تاثیر په دې برخه کې؟ ځکه افغانستان یو جنگ ځپل هیواد دی او دغه ډول الوته د ټپیانو په برخه کې هم زیاته اړتیا لیدل کیږي، د دوی ملاتړ څنګه دی؟ په تاسو صدر ته افغانستان یو جنگي هیواد دی واقعا چې زموږ ټول مشران په داسې مسایلو باندې اخته دي واقعا چې دې ته دروسه پورې خاص کم داسې خاص ملاتړ دروسه دی علي په قسمت کې چې د تولید په قسمت کې یو زمونږ کې یو ملاتړ ځین وشي چې ټول جهانیان ته دا وروشي ثابته کې چې واقعا دغه سی یو حالت چې ټول جهان نن ومنله او زمونږ کې په تاسو سره افغانستان کې داسې خاص دغه نه سوي نو د دې استبه ان شاء الله توقع لرو چې باید هغه شته چې یعنی دا حالت تولید چې په افغانستان کې خلکو ته لاس خلکو ورته لاسرسي عمومي اګه په دې کانفرنس کې چې کله چې موږ دلته راغلی وو بعد دې چې د پروفیسورانو علاقه د دې علي سره وشو دل چې ویل دل چې وکړ دلته بعض کمپنیانو د سم تقاضا وکړل چې دا موږ ته وپر وسپاري او زموږ کې چې موږ د ترڅو اپرو او زموږ کې بعض د تولید په قسمت کې او زموږ کې د دې مثلا د مواد په قسمت کې موږ همکاري وکړو. مونږ ته خپل د نو غشتل په دې خاطر چې افغانستان شدید ضرورت لري او د افخره د افغانستان د خلکو په نصیب دی نو نه غواړم چې د فتن په دې اړه غاړه تصمیم ونیسم. نو ان شاء الله زیاته مننه کوم ډاکټر صاحب تاسو د لا بریالو بریاو په هیله خوشاله اوسئ. کور مو ودان صاحب سلامات.